قران ډیر لولای الله بم دعاګانی شي کوي دې حدیث نه دا مسلم زک کتوی او زدا وې چې الله دې زمو دعاګانی ډیر قبول کړي قران ډیر لولا قران سره سم یارانه دوستانه جوړه کړي په خوند خوند لولا او په نفل کې لولا او د شپې په تهجد کې لولا خاص کر الله سبحانه وتعالى بده دعاګانی قبلای زکه دې حدیث کی اشاره ده تصل تعطى اے عبد الله سوالونه کو تعالی بدر کول کیږي چې سوال الله الله رب العالمين بدي دعاني قبل اي ثم مضى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر رضي الله عنه فرمى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم روانه من مسر رواني من دوان صحابه او وي فرمى البدي روانه روانه كمن سره ان يقرا القران غضا كما انزل فليقرا من ابن ام عبد سوقي بدي خبر خوشاليغي چ قران کریم په خيسته طریقه باندې ولولي په تازګي سره ولولي په خيسته انداز باندې نو هغه دي داسې قراءت کوي لکه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ځکه دته ابن ام عبد ویلې کی دتي ام دي ابن ام عبد په شان قراءت کوي دا شان دي خپل خپل ولولي او دي کی اشاره دي تم شو چې قران کریم با زر زر وي ځان به اخلاصي او کنا په خوند خوند بیلولي